سلامونه ټولو ته پروگرام ته شرغ لاس زملالی بشیریم د تیری پروگرام په دې برخه کې نن زموږ میلمانه آریانا دیلاوری ده. 4 years ago two of these girls were dodging Russian bombs in the homeland of Afghanistan. My name is Ariana Delawari. I was born in Los Angeles the year that the Soviets invaded Afghanistan. آریانا دلاوری افغان امریکایی مستند فلم جوړونکې، لیکواله، موسیقي پوه او د کډوالو په نغښتونکو د حقونو مدافع او د سولې په برخه کې فعال ده. دا د امریکا په لاس انجلس ښار کې زیږیدلې او د کالیفورنیا ایالت په کاناډا ښار کې اوسي. د جنوبي کالیفورنیا په هنتون څخه په سینمایي هنرونو کې لیسانس اخیستې. د آریانا پلار شغلې نور الله دلاوري په 2015 میلادي کال کې د افغانستان بانک د رئیس او ترغه مخ کې په 2002 میلادي کال کې د افغانستان د هغه وخت د مالی وزیر د سلاکار په توګه دند تر سره کړی ده. دا چې آیا د کورنۍ لخوا د سیاسي دلایلو له کبله تر فشار لاندې راغلی کنه لاریانا څخه په همدې مرکه کې اورو. کله چې آریانا لومړی ځل افغانستان ته ولاړه هلته د موږ کور ته راغلو په نوم یو مستند فلم جوړ کړ چې پر نړیواله کچه نندارې ته وړاندې سوی دی او په نیوپورت بیچ فلم فیستیوال کې یې د غوره مستند فلم جوري جایزه په انقره نړیوال فلم فیستیوال، مکسیکو نړیوال فلم فیستیوال او ډاک میامی په نوم فلم فیستیوال کې د غوره مستند فلم جایزه هم ترلاسه کړې ده. د انټلی کې په نوم یو کوچنی فلم هم جوړ کړی چې د نړۍ او ځمکې د وضعیت او د یو ښه راتلونکي پر موضوعاتو راڅرخي. د آریانا کاسی نړیوالې جایزې ترلاسه کړې دي. د په 2009 میلادي کال کې د پنچیر د زمری په نوم د خپل موسیقي لومړی البوم جوړ کړ. نن له آریانا دلاوري سره خبرې کوو. آریانا جانې ډېره مننه چې پروګرام ته راغلی. ته په دې سی کې هلته یو غونډه کیږي. دا پروګرام موږ د غونډې دوه ورځې مخکې سبتو، نو ته موږ ته د دې غونډې په اړه وایه. دا ته په دې غونډه کې خپل مستند فلم ښکاره کوي. I started traveling to Afghanistan just after 9/11. زه افغانستان ته لومړی ځل د 2002 میلادي کال په اکتوبر میاشت کې ولاړم. دا هغه مهال و چې زما مور او پلار بیرته افغانستان ته د بیا رغونې په پار کډه شول. ما هلته د خپل ځان لپاره ځینې عکسونه او ویډیوګانې ثبت کړې. څو کلونه مې دا کار وکړ، خو په 2001 میلادي کال کې افغانستان ته د خپل البوم جوړولو لپاره ولاړم. خو کله چې بیرته امریکا ته راغلم، زما پروډیوسرې د البوم لپاره زما د کلونو اخیستلې عکاسۍ او ویډیوګانې کتلې او ویل چې دا ستا د کورنۍ کیسه ده، له دې یو فلم جوړېدای سي. موږ بیرته ولاړو او هلته مو زما له مور او پلار نور عکاسي واخیسته. له کلونو اخیستل سوي عکاسي مو ایډیټ کول پیل کړه. کله چې مو فلم نندارې ته وړاندې کړ، د خلکو ډېر خوښ سو. ځینو ماته په ژړا ویل چې دوی هیڅ خبر نه و چې افغانستان څه ډول دی. زما په نظر تر ټولو ښه خبره چې یو چا راته وکړه هغه دا وه، زه غواړم افغانستان ته ولاړ سم. هغه مهال ما د لوی مسؤلیت احساس وکړ، ځکه خلکو غوښتل له افغانستان سره مرسته وکړي. خو داسې یو څه مې باید جوړ کړی وای چې له افغانستان سره مرسته وای. دوه کاله وروسته مې خپلې ملګرې ته زنګ ووهه چې یو ټلیفوني اپ جوړ کړي. دا اپ افغانستان کنیکټ نومیږي. په دې اپ کې په افغانستان کې دولس هغه ادارې ثبت شوي چې په هیواد کې په لرې پرتو سیمو کې خدمات رسوي. د کوډ 2 انسپایر افغان نجونو دا اپ ډیزاین او جوړ کړ. د ډی سي په غونډه کې مو یو شمیر افغان فعالان رابلل او د فلم نندارې تر وړاندې کولو تر څنګ به دوی ویناوي هم کوي چې هم امریکایان د افغانستان په اړه نور معلومات ترلاسه کړي او هم افغانان په داسې بحثونو کې برخه واخلي. آریانا جانې، لومړی ځل هغه کم وخت و چې ستا فکر ته راغلل چې اوس ته غواړې د خپل کار له لارې خلکو ته یو پیغام ورسوې یا د افغانستان په اړه خپل کارتر نړۍ پورې ورسوي؟ My whole life I was interested in music that had meaning and films that had meaning. ټول ژوند ما له داسې موسیقي او فلمونو سره لیوالتیا درلوده چې معنا لري. ما تل غوښتل داسې کسه واوسم چې یو پیغام لري. ځینې کسان غواړي یوازې د خلکو سات ورتیر کړي
او هغه هم بد کار نه دی. کله چې افغانستان ته لمړی ځل لاړم هغه وات می ولید، هغه غرونه او مځکی ز پوسوم چې همدا به زما پیغام وي. زه په هیدم چې زما ژوند به بدل سي او چې څه کوم هغه به د افغانستان په اړه وي. زه چې لمړی ځل لالوته کې راښته سوم، لدی هیوا سره می مین نور هم زیاته سو. کله چې تاسو په امریکا کې اوسئ، کورنۍ مو افغانان وي، افغان خواړه خوري او افغان موزیک اوري. دا له هغه جلا دی چې تاسو په خپل دغه هیواد ته ولاړ سي او خپل خلک او خپل هیواد وویني، احساس یې حس کړي. دا یو ځانګړی احساس دی. ما ته نړۍ په هیڅ ځای کې داسې احساس نه دی کړی. ستاسو پلارجان په افغانستان بانک کې یو لوړ پوړی چارواکی و. ډېری وختونه په افغانستان کې داسې کېږي کله چې خلک چارواکي وي، د هغوی د کورنۍ غړي تر فشار لاندې وي، ځینې وخت د سیاسي جوړ جاړي له لاسه یا کله د امنیتي ستونزو د کبله هغوی نه غواړي چې د کورنۍ غړي مطرح وي یا غواړي چې هغوی پټ وساتل سي. ستاسو د کورنۍ د خوا څخه خو به داسې کوم فشارونه پر تاسو باندې نه وه؟ My parents were very supportive of me. زما مور او پلار زما ډیر ملاتړ کړی دی. دوی پوهیدل چې زما اراده سپیشل ده. دوی پوهیږي زه چې هر قدم اخلم ډیر پام ورته کوم. هیڅ از طرف شر لاندې نه مرو واستې چې نور افغان ووسم. هنر می د افغانستان لپاره وکړم چې د افغانستان په اړه فلمونه جوړ کړم، او همدا زادي لامل سوچ زه له افغانستان سره مینه لرم او تر امریکایي کلتور می افغان کلتور ډیر خپل کړی. ځینی مور او پلار خپل اولادو ته وای دا کار مکو ځکه موږ افغانان یو، دا کار وکړه ځکه موږ افغانان یو. نو په اکثر عمل کې دا غوي کوچنیان هڅه کوي چې ډیر امریکایان سي ځکه د انتخاب ازادي نه لري. کله چې تاسو خپل اولادو ته ازادي ورکړي، هغه د ازادي احساس کوي چې له خپل کلتور سره مینه وکړي. هغه څوک وو چې دی زما مور او پلار زه ډیره پیاوړې او پر ځان متکی لوی کړی یم، او ټول مور او پلار هم دا کار کولای سي. د ازادي احساس هغه څه دی چې موږ له خپل مور او پلار ته نور هم نږدې کوي. ستایو سندره د بیگان طالبان چې دا په دې معنا ده لکه موږ چې وایو طالبان ورکسي. دا سندره ستا د پاره ولې مهمه ده؟ یعنی ته څه فکر کوي چې د دې سندرې اهمیت په څه کې دی، په ځانګړې توګه د ښځو لپاره؟ I had a dream one night. ما یو شپه خوب ولید چې په افغانستان کې می پرواز کاوه. په دې خوب کې طالبانو زه تعقیبولم. روح می له ځانه د باندې و. زه یو روح وم او هیڅ رژیم، هیڅ حکومت یا ډله د مځکې تاریخ او انسانیت مخې ته ډیر کوچنی دی. بیگان طالبان سندره اصلا مځکې ته ویل سوی. کله چې ما په خوب کې د پرواز پر مهال غرونو ته کتل، له ځان سره می ویل چې دا غرونه به ولاړ وي او موږ به نه یو. مځکه تر بل هر څه لوی ده. دا سندره په همدې اړه ده. که تاسو سندره واوري، موږ ډیر تارونه لرونکي د موسیقۍ له آلو پکې استفاده کړې ده. موسیقي داسې جوړه ده لکه زړه. په همدې البوم کې د ختیځ په نوم د یو هلک له نظره لیکل سوې سندره ده چې لوی سي، طالب سي، پر خپله پرېکړه پښېمانه وي. دا سندره د داسې ځوانانو په اړه ده چې لوی سي نو ټوپک واخلي او د خپل شاوخوا وضعیت له کبله په داسې څه کې ښکېل سي چې د دوی سر نه پرې خلاصېږي. ما ته د روح ازادي مهمه ده، او زه پوهېږم چې په افغانستان کې ډېره جګړه تېره سوې ده او زموږ خلک زړه سوي ته اړتیا لري، ځکه پردیانو په افغانستان کې تل خپله اجنډا درلوده. په دې ټول وخت کې چې ښځو څومره بیه پرې کړې ده باید په یاد یې ولرو. خو د دې هر څه تر څنګ دا هم مهمه ده چې باید د ظلم پر وړاندې مبارزه وسي. دا ډېر مینه نا کمال دی چې یو څه سم نوي او موږ ورته نه وایو. ستا بل البم به څه وخت واورو؟ د نوي البم کې به پر کومو موضوعاتو باندې تمرکز کوي؟ زما وروستي دوه البمونه له بوچی او سالار نادر سره دي. دواړه البمونه انټیلیک یو او دوه نومیږي. موضوعات مینه او سوله ده. دا ځل موږ ډیر پر روحانیت تمرکز کړی دی. نن سبا په امریکا کې نژادي ستونزې ډېرې سوي دي، نو د البم په دې اړه هم دی چې په نړۍ کې باید پولی نه وي. زه شخصا پر پول باور نه لرم، ځکه
موږ ټول پر مځکه ژوند کوو او باید حق ولرو. هر ځای چې ځو باید وکړای سو. لکه کوچیان په افغانانو کې زما ته ټولو ډیر کوچیان خوښیږي او فکر کوم زه کوچی غوندې یم. فکر کوم ټول انسانان باید آزاد او ښه ژوند حق ولري. یوازې لدې کبل چې زما پاسپورت امریکایی دی زما حقونه تر بل چا باید ډیر نه وي. د جغرافیه له کبله باید موږ پر کټګوریو نه یو ویشل سوي. نو زه له همدې کبله د پناه غوښتونکو او کډوالو د حقونو دفاع کوم او همدا مې د هنر موضوع ده. آریانا جانی ډیره مننه ستاسو د وخت څخه. لیدونکو له تاسو هم مننه. تر بیا مو پر خدای سپارم.